سلامونه د ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو هیله دا چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ. د سپورتي لوبي خبرونه پیل شو او د سپورتي لوبي خبرونه کې د ستاسو لپاره په سپورت کې اونیز معلومات د نړۍ او د افغانستان په اړه تاسو ته وړاندې کیږي. هیله ده چې دا خبرونه تاسو تر پای شیبو را سره وګورئ واورئ. لیدونکو د خبرونې کوربه مو راز محمد باوري یم او په خبرونه کې به تاسو ډیر څه له موږ سره واورئ. دا خبرونه ستاسو لپاره په سپورتي موضوعاتو باندې ځانګړې شوې ده، لکه څنګه چې تاسو هره اونۍ سپورتي معلومات او همداشان میلمنو سره بحثونه اورئ. نو نن هم موږ د افغانستان د لوبو چې کوم سیریز اوس ترسره شوی دی، درې ورځنۍ او دوه شل ورځې، البته درې شل ورځې لوبې د همدې سیالیو په تړاو، همداشان د شپږیزه کرکټ سیالیو د ډراپ هیټ مراسم هم ترسره شوي دي چې د همدغه سیالیو د بحث په اړه به البته له میلما سره بحث ولرو او له هغه سره به خبرې اترې ولرو. په خبرونه کې نور ډیر مطالب هم له تاسو سره لرو او تاسو درنو لیدونکو ته به وړاندې کوو، خو تر هر څه وړاندې ځو لنډ خبرونه اونیز ګورو او بیرته بیا هم راګرځو. خبرونه ما هیروي. افغانستان د شلو ورځو نړیوالو سیالیو لوبلړۍ درې د صفر په توپیر خپله کړه. افغان لوبډلې تېره سې شنبه د شلو ورځو نړیوالو سیالیو د روانو لوبلړۍ د وروستۍ لوبې په ګټلو سره سیالي زیمبابوي لوبډلې ته درې د صفر په توپیر ماتې ورکړه، او په دې سره یې د ورځنۍ نړیوالو سیالیو سربیره شلو ورځو نړیوالو سیالیو کې هم سیال لوري په ستر توپیر له ماتې سره مخ کړی. د شلو ورځو نړیوالو سیالیو د وروستۍ لوبې په چا افغان لوبډلې وګټله چې لومړی یې د سیالي زیمبابوي پر وړاندې د توپ وهنې پریکړه وکړه. افغان لوبډلې په ټولو شلو ورځو کې د اتو وکټو په غورځېدو له سیال لوري 125 منډې واخیستې او ورته یې د 126 منډو هدف وټاکه، چې د افغان توپ وهونکو له منځه لوبډل مشر محمد نبی 1.3، افسر ځازي 24، احسان الله 6 او حضرت الله ځازي 12 منډې واخیستې. دا په داسې حال کې ده چې د سیالیو لوري توپ اچونکو ښه لوبه نندارې ته وړاندې کړه، او له منځه یې اسکندر رضا او ریان بیرل دوه دوه افغان لوبغاړي، او ټریپانو چتارا انسلینډلو او جانګ وی یو یو افغان لوبغاړي له ډګره بهر کړ. ورپسې زیمبابوي د خپل توپ وهنې پاڼې پیل کړه، خو د افغان لوبډلې هدف یې پوره نه کړای شو، او د افغان توپ اچونکو د غوره توپ اچونې په پایله کې یو په بل پسې خپلې وکټې له لاسه ورکړې او د هدف له پوره کولو عاجزه پاتې شو. د افغان توپ اچونکو له منځه نور احمد لکنوال ډېر ښه وځلېدو، او د لسو منډو په ورکولو سره یې د سیالي لوبډلې څلور لوبغاړي له ډګره بهر کړل. همدارنګه شرف الدین اشرف هم په زړه پورې توپ اچونه وکړه او دوه لوبغاړي له ډګره بهر کړل، او دغه راز فضل حق فاروقي او راشد خان هم یوه یوه وکټه خپل په نوم کړه. د مدیور 14 انسلو انجیلو 14 او سیالي لوبډلې لپاره رین بیرل 15، ورپسې مرمون 11 منډې ترلاسه کړې، خو د افغان لوبډلې هدف یې ترلاسه نه کړای شو. د یادونې وړ ده چې افغان لوبډلې د ورځنیو نړیوالو او شلو ورځو سیالیو دواړه لوبلړۍ 3-0 په توپیر سره پای ته ورسولې. باید وویل شي د ورځې د غوره لوبغاړي جایزه ځوان نور احمد لکنوال، او د ټولې لوبلړۍ د غوره لوبغاړي جایزه نجیب الله زدران ته ورکړل شوه. پاکستان په دریمه سیالۍ کې هم ویسټ انډیز ته ماتې ورکړه. د پاکستان او ویسټ انډیز کرکټ لوبډلو ترمنځ درې ورځنۍ سیالۍ درې واړه پاکستان ګټلې او سریزه یې پوره په خپل نوم کړې ده. د پنجاب په ملتان ښار کې د پاکستان او ویسټ انډیز ترمنځ دغه سیالۍ تیره دوشنبه ترسره شوې ده. د سریزې په دریمه وروستۍ سیالۍ کې پاکستان میلما لوبډلې ته په 3-5 منډو ماتې ورکړې ده. پاکستانی لوبډلې لومړی بیټنګ کړی، او د ویسټ انډیز لوبډلې ته یې په 9 لوبغاړو سوځېدو د 270 منډو هدف ورکړی و. په ځواب کې ویسټ انډیز لوبډلې 8 اوور کې 216 منډې جوړې کړې وې او ټول لوبغاړي آوټ شو. له دې وړاندې په دویمه سیالۍ کې پاکستانی لوبډلې میلما لوبډلې ته په 160 منډو ماتې ورکړې وه، او پاکستانی لوبډلې لومړۍ سیالۍ په 15 وکټو ګټلې وه. په لومړۍ سیالۍ کې ویسټ انډیز 315 منډې جوړې کړې، او پاکستانی لوبډلې ټاکلې هدف په وروستۍ 50 اوور کې د 15 لوبغاړو په آوټ کېدو سره پوره کړی و. استرالیا لوبډلې د 15 ورځنیو لوبو سیریز په لومړۍ لوبه کې سریلانکا ته ماتې ورکړه. دا لوبه چې د سریلانکا په کوربتوب په کولمبو کې ترسره شوه، سریلانکا لوبډلې د توپ وهنې پیل وکړ، او په 50 اوورونو کې د 2 لوبغاړو په سوځېدو 300 منډې جوړې کړې.
لوبه د باران لکبل د ډي ال اس په سیستم کې د 212 منډو هدف ټاکل شو. استرالیا لوبډلې هم دغه هدف په تعقیب کې خپلې وکټې په پرله پسې ډول له لاسه ورکړې او د 5 لوبغاړو لاوټ کېدو وروسته ګلن میکسویل د خپل کیریر خطو پهنه وکړه. ګلن میکسویل په خپل اننګز کې 80 منډې جوړې کړې چې لوبډلې تر بریا ورسوله. د 5 ورځنیو سیریز د دې لوب لړۍ 15-1 په مقابل کې د استرالیا په ګټه روانه ده. هند لوبډلې د 15 اوریزو لوبو لړۍ په درېیمه لوبه کې سویلي افریقا ته ماتې ورکړه. د 130 منډو هدف په تعقیب سویلي افریقا خپلې وکټو له لاسه ورکولو ته دوام ورکړ او په پای کې په 131 منډو وسوځېد. هارشل پیټل د 25 منډو په ورکولو سره د 4 وکټو په ورکولو د کیریر تر ټولو غوره لوبه وکړه او یوزویندرا چاهل هم 3 وکټې واخیستې. له دې وړاندې ایشان کیشان او روتوراج کیګواټ 50 ووهلې چې هند وکولی شول د 15 لوبغاړو په سوځېدو 190 منډې جوړې کړي. کیګواډ 250 او کیشان 450 منډو سره د پای لوبغاړو د 90 منډو ملګرتیا وکړه. په پای کې هارډیک پانډیا د هند پاڼې ته یو څه اړین انګیزه ورکړه. په 121 منډې جوړې کړې او لوبه یې وګټله. د یادولو وړ ده چې د دې لوبو لړۍ 2-1 په وړاندې د سویلي افریقا په ګټه ده او بله لوبه یې نن یا هم د پنجشنبه ترسره کیږي. بیا هم خرغ لاس لیدونکو هیله دا چې اونیز معلومات مهم لیدلې وي او د خوخي وړ مګر دیدلې وي. په خبرونه کې را سره امداد الله همدرد شپږیز کرکټ سیالیو مباصر چې زیاتره وخت کمیټري کوي او په مختلفو لوبډلو کې د لوبډلو سره په بیلابیلو برخو کې لوبیدلې دی او له موږ سره به د شپږیز کرکټ سیالیو سربیره د افغانستان پر سریز او که وخت وو د نړیوالو سوپر لیګ سیالیو باندې به هم بحث ولرو. په پیل کې میلما امدالله همدرد ته هرکلی کوو. همدرد صاحب ستړي مشي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه باوري صاحب تاسو ته سلام او د ژوندون تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلام. مننه چې وخت خوشاله اوسې. که په پیل کې دارته وویل چې د افغانستان اوسنۍ لوبې چې 3 ورځې لوبې وي او 3-5 ورځې لوبې وي، خوشبختانه چې افغانستان دغه 3 لوبې په ډېر لوړ توپیر سره وګټلې او وی کولی شول چې زیمبابوې لوبډله کلین سویپ کړي، نو دغه سیالۍ تاسو څنګه ارزوئ چې په داسې یو وخت کې له زیمبابوې سره دغه سوپر لیګ سیالۍ ترسره شوې او بیا نړیوال جام هم روان دی 3 ورځې لوبې، تاسو دا څنګه ارزوئ؟ یقیني افغانستان ډېر بهترینه ولوبې ده، هم په 1 ورځنیو سیالیو کې هم په 3 ورځې سیالیو کې. لومړی 1 ورځنیو لوبو سیریزو ډېر په زړه پورې سیریزو، کوم لوبغاړو ته چې وخت ورکړل شوی واقعیا د لوبېدلو حق یې درلوده. په 1 ورځنیو سیالیو کې ګلبدین نایب ته چانس نه ورکړل شوی، همداسې عظمت عمرزی په ځای راوړل شوی و چې یو ښه آپشن د افغانستان لپاره، په آینده کې به هم ښه ثابت شي او ښه ثابت هم شو، هم په 3 ورځې کې هم په 1 ورځنیو سیالیو کې عظمت عمرزی بهترینه پرفارمنس وکړه. همداسې په 3 ورځې سیالیو کې تاسو ولیدل چې نور احمد لکڼوال ته چانس ورکړل شوی په 13 سیالۍ کې، یوازې وروستۍ سیالۍ کې چانس ورکړل شو. که په مخکې سیالیو کې هم چانس ورکړل شوی وی، لکه زمبابوې چې پرون له 100 منډو وړاندې را ایساره شوه، په نورو سیالیو کې به هم همداسې را ایساره شوی. خو اوس هم خوشبختانه چې ټول لوبغاړي ښه وځلېدل، که شکر الحمدلله که موږ نن راشد نه لرو سبا نو قیس احمد خوشته، بالکل نور احمد لکڼوال خوشته، نو د افغانستان په 1 ورځنیو سیالیو کې بیخي ښه وځلېده. او هماغه زمونږ لومړنی ټارګېټ چې کوم په 1 ورځنیو سیالیو کې هغه سوپر لیګ سیالۍ وې، باید هغه ټولې موږ ګټلې وې او هماغسې وشول. پاتې شوه 3 ورځې کرکټ کې افغانستان بیخي بیسټ دی، بیخي لومړی مقام لري. او 3 ورځې کرکټ چې هم زما په اند باندې له دین وروسته افغانستان د زمبابوې، ایرلینډ، ویسټ انډیز په څېر لوبډلو ته بایلي، زه وایم چې بیخي ناحق خبره به وي. بالکل نو باید ویني بیلي دی سیالیو کې. البته په دې سیالیو کې بعضي لوبغاړي دي چې پر لپسې په لوبډله کې راواخیستل شول او د هغوی پرفارمنس یا د هغوی پایله چې موږ کتله دغسې خاص ونه لیدل. فرض مثال رحمان ګربز په پر لپسې ډول خپل هر لوبه کې په کومو منډو باندې خپل وکټ له لاسه ورکړ، همداسې بعضې نورو لوبغاړو بیا هم دوی ته چانس ورکول کېده او پر ځای نورو لوبغاړو ته موقع ورنکړل شوه، دا تاسو څنګه ارزوئ؟ وروستۍ سیالۍ مو 3 ورځې وروستۍ لوبه مو کتلې وي،
رحمان الله ګوربز ته چانس ورنه یوازې ورسته لوبه کې دته موکه لومړنۍ دواړه سیالي مونږ ته مهمه وي تر څو سیریز وګټو او ګوربز یو بهترین کرکټر دی ځکه اغا په نړیوال کرکټ کې چې کله داخل شوی دی ښه ثابت شوی دی اغا تخنیکی پلوا له هر پلوا یو جوړ کرکټر دی یو بهترین کرکټر دی خو کله کله د کرکټر وخت نه وي منم ګوربز په دواړو سیالیو کې ناکام شو بالکل خوونه زلیدا خو افغانستان لپاره چې لومړنی ټارګټ شو شلوریزه دواړه سیالي غټلو بالکل هغه افغانستان وګټلی په ورستی سیالي کې نور احمد ته هم چانس ورکړ عثمان غنی ته هم چانس ورکړل شو الته کوګوري عثمان غنی هم ناکام شو عثمان غنی لګوربز نه ډیری سیالي کړی دي بالکل صحیح ده ګوربز شلوریزه کرکټ یو ورځنی سیالي په کم وخت کې ډیره وکړه عثمان غنی بیا له دنه مخکې راغله سینیئر ده هغه هم ناکام شو نو دلته به عثمان غنی لپاره څوک دلیل وایي چې هغه ولې ناکام شو کنه نو زه وایم چې ګوربز یو بهترین کرکټر دی بالکل دا چې په دې دوو سیالیو کې ونه ځلې کرکټ ته چانس ته راتلونکي کې به ښه ثابت شي دغه لوب کې چې دی ونه ځلې د مثلا دغه پر ځای باندې کوم بل اوپنر یا د پیل لوبغاړي ته اړتیا نه و چې مثلا دغه پر ځای راخستل شوی تر څو دی هم ازمایل شوی وای او ځکه نړیوال لوبې روانې دي باید مونږ یو بل اوپننګ آپشن هم ولرو لرل افغانستان اوپننګ بیټسمنان لرل خو مګر په یو سیالۍ باندې د یو لوبغاړي لپاره قناعت کول سم نه دي ځکه لومړنۍ شلوریزه سیالۍ کې ناکام شو کرکټر دا دویم چانس ورک دویم کې ناکام شو په دریم کې چانس ورنک تاسو په خپل لیدل یو خه آپشن احسان جنت را واستو اوپننګ تا یو تخنیکی کرکټر دی احسان جنت خوزما پاند باندې دی او رزنی اوسه له د شلوریز کرکټ لپاره جوړ نه ته چې دوی د پورسته سیالي کې چول او چانس ورکړ نو زوای ما چې ګوربز یو بهترین کرکټر دی کرکټ چانس تا او یوازې دوه سیالیو کې ناکام شو پراتونکي کې بخښ سپېچ بالکل په ټوله کې پامدغه درې سیالیو کې چې تر سره شوې ځوان لوبغاړي څنګه ارزوي دا غوي لوبه څنګه و مثلا غوره برخه تاسو کوم لوبغاړي ګڼئ یقیني افغانستان په دې هم په یو ورځنیو کې او هم په شلوریزه دواړو سیریزونو کې درې بهترین لوبغاړي یو ځل بیا وازمایل نجات مسعود تر ټولو خصابې شو په لومړنۍ سیالۍ کې بهترینه بالینګ وکړ نور احمد لکنوال په وروستۍ شلوري سیالۍ کې چانس ورته ورکړل شو ډېره په زړه پورې لوبه وکړه څلور وکټې ترلاسه کړې او تر ټولو بهترینه آپشن چې زه ورته وایم هغه فاروقي وو تازه له آی پی ایل نه راستون شوی او هلته یې تر ټولو بهترینه بالینګ وکړه بالکل منم وکټې ترلاسه نه کړې فاروقي خو خپل اکانمي وساتله څه چې لوبډلې ته پکارو هماغه سي بولنګ وکړه څه چې د لوبډلې ضرورت په هماغه وخت کې هماغه سي بهتري نه بولنګ وکړه نو درې لوبغاړې نجات مسعود فاروقي او نوین الحق البته سپینر بولر نور احمد لکنوال تر ټولو ښه ثابت شو بالکل ډیر مننه کدا هم راتوي چې که څه هم د سوپر لیگ سیالي لا دوام لري او روان دي چې کوم په کمیونټي باندې د افغانستان سره کومې لوبې بازي ونه شولې او شاید پر راتلونکي کې اوس په غیب اړبم بحث کوو خو که اوس درته وي راتلونکي لوبې ډیرې د سویچ ایرلند سره شاید اوسې کې یا پاکستان سره کوم لوبډل سره دوی بیا هم د سیالیو تابع لري بیا هم امغه خبره زو ام چې دینه بعد افغانستان لکه څنګه چې انډیا اوس افغانستان سره لوبي لغوه کړی زو ام چې افغانستان ام ایرلند سره لغوه کی ځکه افغانستان د ایرلند له توقع نه ډیره بره لوبه کوي افغانستان ډیر بهترین ټیم ده د چې هندستان لوبي لغوه کړی دی پاغي کې د افغانستان یو شېده چې تاوان هم چې ته مونږ هندستان سره لوبي کوه هات من هندستان لمونږ نه کډرې ونه غړي دوه خورانه غړي بالکل صحیح ده چکله هغه دوله مونږ وګټي مونږ په سوپر لیگ پوینټ ټیبل کې خطر ازو اوس مونږ په دوهم پوزیشن کې نو نه کولې مونږ ته ګټه ده زوای اوس مونږ په دوهم پوزیشن کې مونږ ځای لرو صحیح ده کچیرته هندستان دورانه وګټي دورانه نیوزیلند وګټي دورانه استرالیا وګټي ځکه مونږ غټو ټیمونو سره میچونه پاتې دي نو زوای مکه انډیا مونږ سره لوب نه کوي نه دی کوي
زمون په ګټه ها بیا کېو کې د افغانستان د لوبغاړو لپاره یو خطر تجربه ده بالکل ان شاء الله چې خمزه لیګ افغانستان او دا به هندستان ته ثابتي چې دوی څومره د غټ کرکټ ورتیا لري بالکل سپر لیګ یو ډېر ښه پړاو ده د آی سی سی لوري یو ډېر ښه سیستم ده همدغسې په کار هم و ځکه ټولې لوبډلې په کې مصروف دي همدا اوس تاسې وګورئ نیدرلینډ او ایرلینډ او انګلینډ او ټول لګیا دي افریقا او انډیا هم لګیا دي خدا نور لوبونی مثلا د هندستان پر وړاندې یا هم د پاکستان پر وړاندې کوم لوبي لري ولې تر سره کیږي نه اصلي علت د سپڅ کې ګڼه یو شاید چې دلته اوس تاسې وګورئ د آی سی سی بشپړ واک له انډیا سره دی هغوی شاید چې ځان ته وخت پیدا کړي او داسې وخت کې افغانستان سره لوبې وکړي چې هغوی نورې سیالۍ نه لري اوس مصروفه ده دوی ټیم دا په دې معنی نه چې افغانستان سره به لوبې نه کوي افغانستان سره به لوبې کوي خو په وخت سره حتما به دوی خپل ځان ته یو ټارګیټ لري یو مناسبه وخت پټاکي او له هغې نه وروسته به افغانستان سره سیریز کوي بالکل که شل ورځې نه کوي یو ورځنی سوپر لیګ پړاو خو به حتما کوي په همدغه سوپر لیگ سیالیو کې که موږ ګورو ډېرې قوي لوبډلې هم لوبیږي او لا د دوی سیریزونه هم روان دي کومې لوبډلې تاسو ګڼئ چې دوی به مثلا سوپر لیگ کې ښه لوبیږي او تر څو پوزیشن پورې باید یوه لوبډله ځان وساتي تر څو مستقیمن د 2023 نړیوال جام سیالیو کې برخه واخلي 2023 نړیوال جام ته چې راسن ځي اته لوبډلې ځي د سوپر لیگ پړاو نه بعد تلو ډلې ځي چې زما په اند باندې سریلنکا بله مخکې پړاو ته چې څو ورلډ کپ ته چې ځي سریلنکا چې اوس وخت کې تقریبا په اتلس سیالیو کې شپږ سیالۍ یوازې ګټلې خو بیا بنګلادیش مخکې ده بنګلادیش په لومړي مقام کې دی یعنې کمزورې لوبډلې وګوري لومړي مقام ته راغلي افغانستان دویم کې دی درېیم انګلینډ دی څلورم پاکستان دی زه وایم چې سریلنکا نیدرلینډ ایرلینډ شاید دا هغه ټیمونه دي چې له یو ځل بیا کوالیفای وکړي او ورلډ کپ ته راشي ځکه دوی بهر کې دلو امکان ډېر زیات دی ځکه سریلنکا هم ډېرې سیالۍ بایللې دي همدا اوس تاسې سوپر لیگ پوینټ ټیبل چې وګورئ ایرلینډ هم په همدې ډول نیدرلینډ هم په همدې ډول البته ځینې ټیمونه لږ وروسته دي خو دوی میچونه هم نه دي کړي هغوی میچونه چې وشي بیا نو مخکې راځي افغانستان چې ډېر لاړ شي زما په فکر باندې پنځم شپږم مقام کې شاید چې خو انشاءالله ورلډ کپ ته تلل حتمی سل فیصد دی او تللی یو داسې فکر وکړه چې موږ تللی یو بالکل بس لیدونکو نهیلی کیږو بینه انشاءالله افغانستان ښې لوبې ترسره کړي دي او په دوهم پوزیشن کې هم قرار لري او ډیر اسانه سره به انشاءالله د نړیوال جام سیالیو ته بیا هم لاره پیدا کوي چون په 2019 کې هم افغانستان برخه اخیستې 15 کې هم او دا به دریم نړیوال جام وي نو مننه دا خو بس لا هم دوام لري خو هغه سیالۍ چې مثلا سوپر 8 سیالۍ دي تر سره کیږي دا غینه الوه مثلا کوم لوبډلې چې کوالیفای راوند لوبه بیا غا بیا څو لوبډلې دي چې مثلا 2023 ته دوی لاره پیدا کړي فکر کوم هغه دوه لس لوبډلې دي چې ټول شل ټیمونه کیږي شل ټیمونه باندې نړیوال جام لپاره هڅه کوي پاره کې بیا لس لوبيږي په نړیوال جام کې به دوه لس ټیمونه لوبيږي البته په بخنه سره دوه لس ټیمونه په نړیوال جام کې لوبيږي پاتې دوه لس ټیمونه به کوالیفای راوند کوي لومړني اته ټیمونه سپور 8 پړاو کې دي هغه به عمل تبات کیږي پاتې کوم څلور چې لدی دوه لس ټیمونه نو وس بهر کیږي هغه به راسن زی هغه اته نور هغه نور پاتې ټیمونه سره به کوالیفای راوند کوي التبا هغوی خ پرفارمنس کوي کوم څلور ټیمونه چې بیا خسابتیږي خو ځبه پان بیا ممدا ټیمونه بیرته راځي زیات امکان ده ځکه نمیبیا او کینیا او کاناډا او د زیمبابوې لوبډلې څنګه ګرځوي دوی په 2015 کې برخه اخیستي مثلا په 2019 کې بیا نو خو ډېر امکان شته چې دلته اوس ویسټ انډیز فارم کې نه ده کدی شي ویسټ انډیز زیمبابوې سره مار شي کدی شي زیمبابوې را مار شي درې لوبې پاکستان بیللې دي او کدی شي زیمبابوې را مار شي کدی شي ویسټ انډیز را مار شي یعنی دا معلومه نه ده کرکټ ده
کدی چې رښتو کې ویسټ انډیز فوم کې شټوري وګټي یعنی کرکټ ډیره د چانس لوبه ده. افغانستان هم دا اوس دویم مقام کې ده خو کېدی شي پاتې ټولې وبایلي شپږم اووم اتم ته لاړ شي خدای دې نه کړي خو انشاءالله افغانستان ښه ده خدای دې نه کړي او دویم مقام کې ده اوس وخت ډیر ښه روان ده اوس ما پان باندې 100% په نړیوال جام کې ده بالکل سپر ایټ پړاو ته 100% تللی ده. زه وایم چې زمبابوې ویسټ انډیز ایرلینډ سریلنکا چې بایللی دي میچونه نیدرلینډ د پنځو ټیمونو کې به حتمن څلور بالکل بهر کې. مننه لیدونکو را به شو د همدر صاحب سره به د شپږیز سیالیو په اړه هم بحث ولرو ځکه شپږیز ډراپ اټ مراسم هم ترسره شوي دي او دا به د جولای په 15 باندې بیا پیل کیږي. همدر صاحب د شپږیز ډراپ اټ مراسم تاسو څنګه ارزوئ ځکه نیوکه هم دغه دي چې بعض لوبغاړي د وړتیا له مخې نه بلکې دوی د اړیکو له مخې لوبدلو ته انتخاب شوی دی. باوري صاحب یو خبره درته وکړم شپږیزه کرکټ لیګ کرکټ بورډ له لوري په لاره چول شوی دی چې اونران لري هر ټیم خپل اونر لري مالک لري هر لوبډله صحیح ده حتمن لوبډله کې به شخصي امتیازات وي مثلا د یوې لوبډلې مالک په یو څو زیات نه دوه یا درې لوبغاړي به خپل پکې اخیستې وي خو هغه هغه ته معلوم دي چې دا خپل لوبغاړي دي بالکل. اوس کده ای بی کابل ایګلز لوبډلې مالک رحمان الله ګربز اخیسته دی وای دی خپل خو نه رحمان الله ګربز بهترین کرکټر هم ده بالکل ځکه ټول ته ثبوت ده کاغه کپتان یې ټاکلې ده رحمان الله ګربز هماغه شو ورتیا لري تیر کال یې ورته تلولي وګټله همدغه سي چې ایوبی صاحب ګربز ځان سره ساتلې ده کپتان یې ټاکلې ده د دې نور لوبډلو مالکین هم خخه لوبغاړي خپل ځان سره لري اما نیوکه په ځوان لوبغاړو دي مثلا ځوان لوبغاړي چې راخستل شوی دی هغه د اړیکې له مخې راخستل شوی نه څومره کرکټران چې ماولی دل په خپل می بولی تر اخره وځرله ټول په کورونی کرکټ کې خزرې دلې دي هیڅ اونر هیڅ مالک نه غواړي چې خپل شپږیزه کرکټ لیګ وبایلي شاپور دی ویل وړل مالک ته او شاپور په خپل کرکټر دی خپوي بالکل چې څوک واخلي څوک وانخلي هغه کله غواړي چې شپږیزه دی وبایلي غواړي نه نه غواړي همدغه سي د هر ټیم مالک ځان ته خخلو غواړي انتخاب کړی دی کورونی کرکټ کې خزلې دلی دي او بیا چې په کورونی کرکټ کې نوی لوبي دلی پرفارمنس یې نوی کړه هغه هیڅ کله ډراپ ته نه دی راغلی دا چې لوبغاړي خلک چې انتقاد کوي چې ولا د لوبغاړي فرست کلاس نه دی کړه ولې شپږیزه دی راغلی راځي کرکټ بورډ ته ور مخ کې ته شکایت وکړي یو پلیر خو دې څوک را مخ ته کې ودی وایي چې شپږیزه کرکټ لیګ کې مثلا دغه لوبغاړي دا فرست کلاس نه دی کړه په کوم اساس باندې راغلی زما په اند باندې ټول خلوب غړي کې انتخاب شو دي اتم پړاو شپږ گیزه کرکټ لیگ کې ډیر مننه خوشاله اوسې همدر صاحب لیدونکو دا چې زمو بحث به دوام لري تاسو هم ستړي نشئ نو لاړ به شو د 2015 نړیوال جام سیالي چې کومېډي ریپزل پورې سیالي وي او په هغه کې خبر پامیس په ټول بخښونو کې شوی او ډیر سٹار لوبغاړي په کې لوبیدلی وو لاړ به شو د بالینګ اپشن به وګورو چې کوم لوبغاړو موست تو پچونه کړې ده په 2015 نړیوال جام کې چې عموما مچل سٹارک خطو پچونه کړې و دوی وکټې په دغه البته 22 وکټې اخیستې دي او همداشان ترنت بول بیا 22 وکټې خو د دوی ترمنځ د اکونومي په لحاظ باندې چې کوم ده د مچل سٹارک مخکې ده نو زو دغه مطلب ګورو بیا هم بیرته راګرځو ډیره مننه لیدونکو چې را سره او دغه ویډیو چې تاسو ولیدا د 2015 اوس موږ سره راټول ورک ځکه نوې لوبغاړي کرکټ ته داخل شوې دي او 2019 نه او 2023 ته به بازي نوې لوبغاړي راځي نو نړیوال جام ډیر خایسته وي راځو دې ته بیا هم همدر صاحب کراتوي چې د شپږیزه سیالیو ته دوه نوې لوبډلې چې راغلي دي پامیر زلمی او هندوکش
دا لوبډلې څومره رول لري په دغه سکل شپږیز لیگ سیالیو کې؟ اکنی باوري صاحب، ما مخکې درته ویلې شپږیزه کرکټ لیگ د ډیرو خلکو لپاره د عاید د ترلاسه کولو یوه مهمه سرچینه ده په کال کې، چې هر کال کې ډېر خلک دلته مصروف کیږي، کرکټران په کرکټ او کارمندان په کار باندې. بالکل، یو څه ډیلی اخلي له دینه 350,000، نو د ډیرو خلکو کار ورسره برابرېږي. دوه ټیمونه نور اضافه شوي دي، سیالۍ هم ډېرې شوي دي. هندوکش چې حمید حسن کیپټن ده، پامیر زلمی چې شاپوري کیپټن ده، یو خواته دوه کیپټنان زیات شول، بل خواته تقریبا څلوېخ لوبغاړي په دې کې زیات شول، سیالۍ ډېرې شوې، مینوال به ترې خوند واخلي، ځکه مخکې به یوازې یو هفته ترسره شو، په یو هفته کې به شپږیزه کرکټ لیگ خلاص شو. اوس دوه هفتې وخت نیسي، دوه نیمې هفتې وخت نیسي، نو ټایم به ډېر وي، حتماً سیالۍ به هم پکې ډېرې وي، مینوال به هم ترې خوند واخلي، لیدونکي به هم ترې خوند واخلي. نو زما په اند باندې اتل وبړلې به بیخي کافي دي شپږیزې کرکټ لیگ لپاره. بالکل، آی پی ایل کې تاسو وګورئ اتل وبړلې دي، نو دا هم بیخي کافي ده. بالکل، او دغه لیگ سیالۍ یو خو مشکل دغه دی چې د شپې له خوا نه ترسره کیږي، یو کرکټ بورډ په دې باندې تونېدلی چې د شپې له خوا دوی امکانات برابر کړي تر څو لوبه ترسره کړي. سږ کال دغسې کوم پلان دوی لري چې شپې له خوا هم لوبه وکړي، او یا هم دوی په نورو ګراونډونو کې، خوست یا ننګرهار کرکټ ګراؤنډ کې سیالۍ وکړي، چې دا غوښتنې مخکې هم شوې دي؟ بالکل، پی کرکټ سیالۍ شپنۍ سیالۍ چې دی ډېر لیدونکي لري، ولې چې ورځې خلک په کار باندې مصروف وي او نشي کولی چې ورځې سیالۍ وګوري. او بلې یو سیالۍ بیا د پاس د وخت کې هغوی غواړي چې د شپې سیالۍ وګوري. ډېر غوښتونکي شته دی او پیشنهادونه کوي چې د شپې سیالۍ، خو بدبختانه په افغانستان کې تر اوسه شپنۍ سیستم نه دی برابر شوی. یو کال دوه کاله برابر شوی او فکر کوم دلته یو شخصي کرکټ لوبغالی و چې با هغه باندې ترسره کېدلې، خو هغه هم لایټنګ سیستم یو څه مشکلات و، تخنیکي مشکلات ډېر زیات و، او امکان نه و چې ترسره شي. نو دلته د افغانستان کرکټ بورډ کې وګورو، دومره سرمایه مو اوس وخت کې نه لري چې دوی ته لایټنګ سیستم برابر کړي، د شپې سیالۍ ورکړي، ځکه افغانستان حالات خو همدغسې دي، داسې په خپله ګورئ. نو فکر نه کوم که شپې سیالۍ په دوه درې کلونو کې هم برابر شي. دلته یوه بله اداره ده، هغوی کوشش کوي چې د شپې سیالۍ برابرې کړي، خو خدای دې وکړي چې مینوال ترې خوند واخلي او هغوی په ښه سیستم سره وکولای شي چې دغه سیستم ورته برابر کړي. ډیره مننه لیدونکو، خوشحاله اوسئ چې راسره ملتیا هم کړې ده. په نړیوالو لوبډلو به هم غږیږو، خو لکه څنګه چې وړاندې د بالینګ آپشن ته لاړو، 2015 د همدغه 2015 نړیوال جام سیالیو کې چې کوم ماست رنز چا کړي وو، یا پکې ډېر زیات رنزونه چا کړي وو په ټاپ توپوهونکو کې، تاسو به هم لیدلی وي، همدر صاحب لیدونکو هم، چې هیڅ نه هېرېدونکي سیالۍ وي هغه. او مارچین ګپټ لومړی، او ورپسې کریس ګیل وو چې دوی په دوهم پوزیشن کې دي ماست. راځئ دغه لنډ ویډیو وګورو، بیرته بیا هم راوګرځو. بیا هم ښه راغلاست لیدونکو، تاسو د 2015 نړیوال جام سیالیو ویډیو ولیده چې په هغه کې ګپټل ښه رنزونه کړي وو یا ښې منډې کړي وې. په هغه جام سیالیو کې هم ډیر ښه لوبغاړي لوبېدلي وو، او سږ کال به هم د بیټنګ په برخه کې همدر صاحب لنډ ډول راته ووایي چې وخت مو کم دی، چې کوم لوبغاړي تاسو ارزوئ چې ښه به لوبېږي؟ یقیني نړیوال جام ته لا وخت شته دی، او زه وایم چې کېدای شي ډېر داسې لوبغاړي د فوم نه ولویږي، کېدای شي داسې پخواني لوبغاړي چې بیرته فوم ته راشي، نو احتمال له اوسه نه ډېره مشکله ده چې سړی له اوس نه ووایي چې ولا دا به ښه ځلیږي. کرکټران ډېر روان دي، ډېر غټ غټ کرکټران، او ډېر څه به وګورئ، نوي څه به په نړیوال جام کې وګورئ، ډېر څه تر هغې ډېر وخت دی. تر هغې مننه همدر صاحب، خوشحاله اوسئ، موږ هم خوشحال شو چې راغلی خپرونه کې له موږ سره ګډون وکړه. لیدونکو به هم ستاسو خبرې اورېدلې، په وروستیو کې لنډ پیغام ستاسو اورو. مننه باوري صاحب چې ماته بلنه راکړه کور مودان. پیغام مې دا دی چې
شپږیزه کرکټ لیګ را روان دی، په خوند سره یې وګورئ، وخت بې ځایه مه ضایع کوئ، تعلیم ته مو وخت ورکوئ. خصوصا کرکټرانو ته یو خاص پیغام لرم چې څومره چې درته وخت برابرېږي تمرین وکړئ، په ځان خوري وکړئ، حتماً به مخکې راځئ. مننه، خوشحاله اوسئ. لیدونکو ډیره مننه چې تر دې مهاله پورې دا سره وای او خوشحاله اوسئ. البته باید ویم چې ورسته مطلب هم درته لرو، دا چې افغانستان سریز هم د زیمبابوې پر وړاندې پای ته ورسېده. وړاندې مې یادونه وکړه، درې شل ورځې او درې پنځه ورځې پیل د لوب ډیر زیات مهم وي، او افغانستان هم د زیمبابوې پر خلاف په دواړو سیالیو کې ډیر ښه پیل واخیسته. راځئ د خبرونه به په همدې دوو مطلبونو سره پای ته ورسو. البته هایلایټس چې د زیمبابوې لومړی شل ورځې لوبه د افغانستان څنګه سټارټ اخیستې او څنګه یې ګټلې ده، او بیا اوریایي فارمټ چې شروع کیږي پنځه ورځې لوبه څنګه پیل اخیستې او څنګه یې ګټلې ده، نو په همدې مطلبونو سره به زموږ د خبرونه هم پای ته رسیږي. تر یوې بلې خبرونې چې بیا هم ستاسو درنو چوپړ ته حاضر کو، تاسو ته غواړو ښه وختونه، خیر چارې، د الله په امان.